أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوستانو دا آنلاین معلومات چینل نا نیخ پا نیغا ستاسو پا خدمت کی حاضر یما سنگا چی تاسو تا پتا دا چینن دره مسلورا مروز دا چی پا آل پاکستان کی دا سیلاب دیر زیاد بے انتہائی اوبر آغلی دی چی پا آغی کی دیر زیاد غریبانان چی دینو آغا بے کورشی وی دی او تاسو تا پا دی سکرین مانی دا ویڈیو گانی او دا تصویران هم خکاری چی پا دی کی دیر زیاد پختانا او ډیر زیات چې دینو هغه غریبانان بې کوره شوي دي، بې دره شوي دي، د هغوی مالونه، د هغوی کور، د هغوی چې کوم څاروي دي، مطلب ګډې شوې، چیلې شوې، غواګانې شوې، هغه هر څه تباه شوي دي. نو دې نه مخکې هم ما یو پوسټ وکړو چې مطلب د دغه خلکو سره تاسو هیلپ وکئ، مدد وکئ، ځکه چې په دغه هیلپ کې ستاسو په 1500 روپو باندې هیڅ هم نه کیږي، خو د دغه غریب خلکو پې ډیر زیات کار کیږي. دا خلک صرف او صرف ستاسو سترګو ته، ستاسو جیبونو ته او ستاسو د یوې روپۍ طرف ته چې د هغوی سترګې دي، ځکه چې د هغوی مالونه، د هغوی کورونه، د هغوی سامانونه هر څه تباه او برباد شو. صحیح شو؟ نو موږ نن راوتی یو، صحیح شو، موږ راوتی یو په آل پاکستان کې چې کوم ځای کې هم سیلابونه دي، اوبه دي، موږ کیمپونه چې دی نو ځای په ځای کولو کړي دي، چې په هغې کې موږ دغه غریبانانو ته د خوراک انتظام، د هغوی د کپړو، د هغوی د پیزار، د هغوی د میډیسن چې دی نو موږ هغوی ته سپلای کوو، چې څه وس زموږ کېده نو هغه موږ وکړو. موږ غواړو چې موږ د دغه مسلمانانو سره او د دغه پښتنو سره د زړه نه مرسته وکړو. صحیح شو؟ دا زما او ستا په جیب باندې نه کیږي، ځکه چې نن سبا ټوله چې دی نو هغه مهنګایي ده او غریبي ده ډېره زیاته. نو په یو کس او په دوو کسو باندې هیڅکله هم د هغوی رهایش نه کیږي. نو ما دا ویډیو مطلب دارې، د دې ویډیو مقصد دارې چې تاسو ټول وروڼه که په سعودي کې دي، که په دوبۍ کې دي، که په آیرلینډ کې دي، که په انګلینډ کې دي، که په امریکا کې دي، که په جاپان کې دي، که په روس کې دي، چې په هر ملک کې دي او د دې غریبانانو سره مرسته کول غواړي، د دوی سره مدد کول غواړي، نو په دې سایډ باندې تاسو ته د یو بی ایل بینک اکاونټ نمبر ښکاري. صحیح شو؟ د بینک اکاونټ په دغه نمبر باندې تاسو د دوی سره مرسته کولی شئ. صحیح شو؟ دا نمبر زما نه دی. صحیح شو؟ زما د اکاونټ نمبر نه دی. زیاتره خلک په دې وخت کې هم دا خبرې کوي چې مطلب دا پیسې دا هر څه دا ته ځان لوي. نو شکر الحمدلله زما ښه گزاره کیږي. زما چې څه وس کېده هغه ما د دوی سره وکړو. کیمپ چې کوم کسان دي، د هغوی د ممبر نمبر دی د اکاونټو، چې هغوی ته تاسو 10 روپۍ ولې نه، 15 روپۍ ولې نه، ستاسو دا 15 روپۍ، دا یو روپۍ ډېره زیاته قیمتي ده. که دا تاسو دوی ته ورولېږله، نو ستاسو د رونو بچي، ستاسو وریرونه، ستاسو رونه، ستاسو بایګان، ستاسو پلاران، ستاسو خویندې میندې، د دوی به حفاظت وکړی شي. صحیح شو؟ په دغه 10-15 روپۍ باندې هیڅ سم نه کیږي ستاسو، خو دغه غریبانانو خلکو پې ډېر زیات کار کیږي. نو څنګه چې تاسو ته پته ده چې په سوات کې، په بحرین کې، په مدین کې، په کالام کې، په نوشهره کې، په مردان کې، په چارسده کې، په پېښور کې د سیلابونو ډېر زیات زور دی. صحیح شو؟ د کابل چې کوم سیند دی غټ، هغه اوبه د پل نه راولېدلې دي. په نوخار کې 3-3 فوټه پورې اوبه په کورونو کې داخل شوي دي. څنګه چې تاسو ته پته ده چې په سوات کې ډېر زیات نقصانونه شوي دي، نو زموږ دغه کیمپونه چې دی نو د دغه غریبانانو د مرستې کولو لپاره په پوره پاکستان کې چې کوم ځای کې هم سیلاب دی، په کوم ځای کې هم د غریب سړي کور روان شوی دی، تر هغه ځای پورې زموږ دغه محکمه رسېدلې ده او دوی دپاره د خوراک، د پیزار، د چپړو، د هغوی چې کوم وس کېده هغه موږ کړی دی. نو صرف او صرف زما د دې ویډیو مطلب او مقصد دا دی چې تاسو د دغه رونو سره مدد وکئ، ځکه چې سبا دا وس په تاسو هم راتلی شي. اوس هم راغلې ده او بیا به هم در باندې راځي. نو که نن تاسو د دې خلکو سره مدد وکړو، 1 روپۍ مدد مو ورسره وکړو، 2 روپۍ مدد مو ورسره وکړو، نو سبا به دغه پیسې ستاسو په آخرت کې ډېر زیات کار وکړي، او سبا به په تاسو باندې داسې مشکل راشي همدغه پښتانه همدغه عوام به ستاسو مدد وکړي، او په دغه مرسته باندې به ستاسو بچي، ستاسو وروڼه، ستاسو بایګان بچ کړی شي. صحیح شو؟ د مرګ او د ژوند وعده او مرګ کول دا د الله په لاسو کې دي، خو موږ به خپل کوشش کوو چې زموږ د لاسونه څه کیږي، زموږ د لاسونه یو ماشوم، یو بچی بچ کیږي، نو موږ به د هغه دپاره خامخا مرسته او کوشش کوو. صحیح شو؟ په لومړي نمبر کمنټ کې هم تاسو ته د دغه بینک اکاونټ نمبر موجود دی، او په دې سکرین باندې په دې ګوټ کې تاسو ته نیغ په نیغه دغه نمبر ښکاري. د یو بی ایل بینک اکاونټ نمبر دی PK29UNIL01900000282439213، او دغه لاندې زموږ د ایزی پیسا نمبر دی 0349 98 8097.
دغه نمبر تاسو ته په سکرین باندې ښکاری، نو چې چا سو وسوم کیږي او دغه رونو او دغه بچو سره تاسو مرسته کول غواړي، نو پلیز یار مهرباني وکړئ، پلیز دغه خلکو سره، دغه بچو سره، دغه خویندو، دغه میندو سره لږ هیلپ وکړئ. صحیح شو، لږ هیلپ سره وکړئ، لږ مدد سره وکړئ. که تاسو په هر ملک کې یئ، که په هر ځای کې، نو دغه بچو سره، دغه خویندو میندو سره مدد وکړئ، ځکه چې دغه خلکو کورونه خوران شول. په دې غریبۍ کې خلک خپلې خېټې پورې حیران دي چې مطلب زه به خېټه په څه ساتم. په دې غریبۍ کې الله یو داسې عذاب را نازل کړو چې دغه خلکو کورونه یې هم در په در کړل، دغه خلکو کورونه د اوبو سره اوبه کړل، دغه خلکو مال حال، دغه خلکو څاروي، دغه خلکو سامانونه هر څه نیست و نابود شو، مطلب په اوبو کې لړل تباه و برباد شو. نو صرف تاسو ته دا اپیل دی، یار مهرباني وکړئ، دغه خلکو سره مدد وکړئ، دغه خلکو سره مدد وکړئ. دغه پیسې به ستاسو آخرت کې په کار باندې راځي، او دغه خلکو سره مدد وکړئ چې څه هم تر وسه به کیږي. زه درته دا نه وایم چې خامخا یې راولېږئ او لس نه، چې زر او دوه زره راولېږئ، نه، بس چې سمو تر وسه کیږي تر هغې پورې دې خلکو سره مدد وکړئ. زما د دې ویډیو مقصد صرف دا دی چې دغه ګلالي ماشومان، دغه خویندې میندې زموږ بچ کړی شي او د دوی حیا وساتلی شي. ځای په ځای کیمپونه کولاو شوي دي، ځای په ځای ورته کورونه مونږ خالي کړي دي، ځای په ځای ورته مونږ حجرې جوماتونه هر څه خالی کړي دي، چې مطلب دغه خلکو مونږ مرسته وکړو. او د دې مرسته مونږ به یوازې نه کوو، د دې مرسته به مونږ ټول امت مسلمه چې کوم په دنیا کې مسلمانان دي، نو د دې مدد به کوي، د دې مرسته به کوي. صرف او صرف ما دا ویډیو د دې لپاره اپلوډ کړه چې آلریډي زمونږ په دې پیج کې د 15 لک او 20 زره پورې فالوورز دي، مطلب 5 لک 20 هزار کسان دي زما په دې پیج کې. نو زما دا آواز به ټول خلک واوري، تر دې پورې چې کم په دنیا کې زما کم مینوال دي، مطلب زما کم فالوورز دي، که هغه په هر ملک کې دي، هغې به د دوی سره مرسته لازمن کوي. ځکه چې ما دا ویډیو د دې لپاره اپلوډ کړه چې زما د زړه ډېر زیات درد وکړو، او دغه کسانو، دغه د محکمې ممبرانو ماته ووي چې مطلب تاسو یو ویډیو اپلوډ کړئ، دغه د دوی د اکاونټ نمبر دی، په دې باندې تاسو دوی ته پیسې ولېږئ چې دوی د دغه بچو مرسته وکړي، د دوی د ایمبولینس او د دوی د میډیسن، د دوی د خوراک، د دوی د جامو، د دوی د پیزار هغوی خیال وساتي. نو دا زمونږ او ستاسو فرض جوړیږي چې مونږ دوی سره مرسته وکړو. صرف او صرف دا ویډیو مخکې شیر کړئ، دا ویډیو دومره مخکې شیر کړئ چې هر مسلمان ته ورورسي، او هر مسلمان د دوی سره څه نه څه اوس څه نه څه امداد وکړي، ځکه چې ستاسو په امداد باندې د دغه ګلالو ماشومانو، د دغه خویندو، د دغه میندو عزت بچیږي، د دوی ژوند بچ کیږي. د دې خلکو صرف او صرف تاسو ته سترګې دي، قسم په خدای صرف او صرف ستاسو ته سترګې دي. که تاسو د پاکستان حالات ولیدل، که تاسو د پاکستان هغه اوبه ولیدلې په پاکستان، که تاسو د عذاب ولیدو، قسم په خدای چې بیا به ټول عمر یاد ساتئ چې کاش کاش مونږ دوی سره یو روپۍ هیلپ کړی وای، نن به زمونږ دغه پیسې په دې دنیا کې په کار راغلی وي. نو پلیز یار مهرباني وکړئ، د دوی سره مرسته وکړئ، د دوی سره مدد وکړئ، د دغه بچو، د دغه ماشومانو خیال وساتئ. صرف او صرف د ویډیو مقصد مې دا و چې تاسو د دې خلکو سره مدد وکړئ، او د دغه خلکو دغه ژوند د خوشحالو سره بدل شي. آلریډي د هغوی ژوندونه تباه شو، د هغوی کورونه، د هغوی مال حال هر څه سین له وکړل، خو صرف او صرف چې تاسو سره اوس مدد وکړئ، نو د دغه نور چې کوم مونږ د ماشومانو دپاره، د خزو زنانو، د خویندو میندو، د رونو، د پلارانو دپاره مونږ کیمپونه کولاو کړي دي، نو صرف او صرف ستاسو د سترګو په وجه مو کولاو کړي دي چې مطلب تاسو 10-20 روپۍ مونږ سره هیلپ وکړئ، دغه محکمې سره هیلپ وکړئ، مدد وکړئ، نو ستاسو دغه میندې، دغه خویندې به محفوظ پاتې شي. دغه اکاونټ نمبر دی تاسو ته په سکرین باندې ښکاري، که د چا څه وس هم کیږي نو تاسو دوی ته راولېږئ. زه درته د اکاونټ دا نمبر په اخره کې بیا هم ویم، پی کې به غټو کې وښئ، بیا به 2900، بیا UNIL دا به هم غټو کې وښئ، او 0109 بیا به 3 0 282 039 213 213. دغه نمبر دی د UBL بینک اکاونټ. صحیح شو، چې څوک د ایزی پیسې نه پیسې رالیږي، څوک د جیس کیش نه رالیږي، د کم ځای نه هم تاسو پیسې رالیږئ، نو دغه د اکاونټ نمبر دی، او لاندې ورسره دغه د ایزی پیسې نمبر هم دی. که مطلب تاسو ته په ایزی پیسه باندې اسانه وي، نو په دغه لاندې نمبر یې هم رالیږلی شئ. که مطلب په بینک اکاونټ ته اسانه وي، زیات تر په پاکستان کې چې کوم کسان دي هغه ایزی پیسې استعمالوي، نو د ایزی پیسې لپاره چې دی، نو دغه تاسو ته مخامخ نمبر ښکاري 0349 98 68 897، په دغه نمبر باندې تاسو په ایزی پیسې باندې د دوی سره مدد کولی شئ. او که نه مطلب تاسو په بینک اکاونټ باندې هیلپ کول غواړئ، نو بیا دغه پی کې 29 UNIL 0109 0282 039 213، په دې باندې ورسره تاسو مدد کولی شئ. نو پلیز یار زما ویډیو تر سره پورې ورسیده، مدد ورسره وکړئ، هیلپ ورسره وکړئ، دغه یو روپۍ به ستاسو په آخرت کې ډیر زیات په کار راشي. زه درنه غواړم اجازه، دلوي الله په امان.